بس مش الغني ته د کرزي خطرناک پلان په داس حال کې چې افغانستان په ډیر نازک حالات کې دی او په دې وختونو کې به د افغانستان په حق له مهمې پرېکړې کېږي چې دا پرېکړې به د افغانستان امپراتورونکي باندې جدي اغېز لري د هیواد پخوانی ولسمشر بیا په بل څه بوخت دی او په دې لارې کې سخت منفي رول ادا کوي کرزی کوم پلان لري هیواد په اوس وخت کې له هر څه ډېر یووالی او اتحاد ته اړتیا لري هغه څه چې کرزی په دې ورځو کې د مناسب ځای څخه اخلي او خپلې خواته یې کشوي د دې په ځای چې اوس د کرزی په شمول ټول سیاستوال اشرف غني په شاوخوا کې راټول سي کرزی هڅه کوي چې دا سیاستوال د خپل ځان په شاوخوا راټول کړي غني به ښه سړی نه وي نو افغانستان په ډېر حساسو شرایطو کې قرار لري او د غني ضعیف دریځ به راتلونکي افغانستان ضعیف کړي راتلونکي افغانستان کې به داسې کسان زیاته ونډه ولري چې د دې ملت په صرف په وچه ډوډۍ د شکر سپارښتنه کوي او د دې فضیلتونه به ورته بیانوي او د دې ملک سوکالۍ لپاره به هیڅ کار نه کوي په داسې یو حساس وخت کې کرزی پاڅېدلی او نور سیاسون د بهرنیو هیوادونو سفیران او نورو سره لیدنه کوي هڅه کوي د ځان سره راټول کړي او ځان په یو لویو غونډې کې د افغانستان اصلي رهبر په څیر وړاندې کړي دا پلان د افغانستان لپاره ډیر خطرناک پلان دی نن ورځ هغه ورځ نه ده چې غني باندې نیوکې وسي نن باید په هر صورت کې د هغه ملاتړ وشي د ویډیو له کتلو مو ډیره مننه کومه ویډیو خوښ شوې حتمن یې د سره لایک او شیر کړي د لا ښایسته او په زړه پورې مطالبو لپاره زموږ چینل حتمن سبسکرایب کړئ تر بیا او بلې ویډیو د لا پامان